بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند کریم و مهربان یک شعر پشتو دارم امیر می خواهیم خدمت شما تقدیم کنم با امید و آرزو از یک قابل پسندتان قرار بگیره و تقدیمش میکنم به دولت افغانستان به ملت سرشار افغانستان به تمام مسافرا به متعلمین به محصلین به امنیت ملی به ارگانهای سیاسی افغانستان به وزارت های افغانستان به پلیس سرحدی به اردوی ملی و به وزارت دفاع افغانستان حالا وقتش رسیده که من می شیر خدمت شما تقدیم کنم با پشتوس البته بسم الله الرحمن الرحیم پتوره برای راول اخلاص سر اخپرشه پتوره برای راول اخلاص سر اخپرشه ای غړی د انصاف په ادبیاتو کې وړشه دا کور د میړنۍ او دا کلی د افغان دا کور د میړنۍ او دا کلی د افغان د کور رڼا د پاره په مکتب کې ولولشه پتوره برای راول اخلاص سر اخپرشه ای غړی د انصاف په ادبیاتو کې وړشه د علم نارنګ واخله په نړۍ کې نازدانه شه زمونږ د کور چراغه په ډګر کې زلزله شه په مینه کې بدله محبت کې ترانه شه ښاغلی غږ مې واوره یو ځل بیا ته جانانه شه په توره برای راوله اخلاص سره خپره شه ای غړی د انصاف په ادبیاتو کې وړه شه باران په څیر ورېژه او د ټانګ سره ښکاره شه باران په څیر ورېژه او د ټانګ سره ښکاره شه عسکره غږ مې واوره یو قیام سره پیاده شه او زموږ د سیند سرداره په اردو کې نومیالی لوګی شمه له تانه ای سربازه نګینه شه په توره برای راوله اخلاص سره خپره شه ای غړی د انصاف په ادبیاتو کې وړه شه په مخه د نړۍ ښه یو عسکر ښه خزانه شه په مخه د نړۍ ښه یو عسکر ښه خزانه شه رڼا د زراعت نور د اسمان ښه په شغله شه په توره برای راوله اخلاص سره خپره شه ای غړی د انصاف په ادبیاتو کې وړه شه دغه شعر ما مینجا به اختتام رسیده با آرزوی از اینکه قابل پسندتان قرار گرفته باشه شاعر و نویسنده این شعر می باشه شاعر سعید شفیق الله اسفزای اسکرزاده تا شعر بعدی تک تکتان را به خداوند کریم و رحیم سپرده با شما خداحافظی میکنم خداحافظ شب خوش دوستان عزیز